همانگونه که در برنامه های گذشته کویو برزن، ولایت لغمان و زیبایی های فرهنگی آن را به معرفی گرفتیم، باز هم رسوم و عنعنات دیرینه این مرزبوم ما را به سوی خود می کشاند. چون در برنامه های گذشته کویو برزن، شهر لغمان و موقعیت جغرافیایی آن را به معرفی گرفته بودیم، در این برنامه وارد جزئیات زیبایی های فرهنگی این مردم می شویم. از همانجا که مردم ولایت لغمان زحمتکش و پرتلاش هستند، بیشترشان زراعت پیشه و مالدار هستند و مواد غذاییشان را از حاصلات زراعت و مالداری تهیه می کنند. ما در جستجوی رسیدن به ریشه های اصلی فرهنگ و تمدن این مرزبوم هستیم. دگروال لعل محمد در این برنامه به صفت همکار معلی با ما همراست. برای اینکه ما به هدف برسیم و توضیحات همکار معلی خود گوش فرامه دهیم. میا کلا که موجودیم او دی میا کلا پا زمکو که البته بامیا سی منگ خلق کرتا لیروی بانجان پیاز شوله او غنم دقا دی منگا زراعت دا چې په دې زراعتي ځمکو کې موږ دا کارو او دغه نه استفاده کو. یو فصل بل هم موږ لرو چې هغه جواری ده چې هغه اوس موږ ورځو او هغه د جوارو د فصل کوم عاید چې موږ په لاس باندې ده هغه په دغه کور کې پختو پز لپاره آماده کو او پخوي او بیا یې د خوراک جوګه ګرځي. د شول فصل چې دا اوس ویني او د لیړو فصل دا اوس ویني چې مونږ پکې روان یو او د پتن له مخې قابل د استفادې دي او د مونږ د دې وطن انانات او رواج البته کومه ځمکه چې کرل کېږي البته هغه د نرانو په لاس باندې ده د غویو په حساب باندې کولبه کېږي او هغه تخم پکې شیندل کېږي بیا یو څه په لاس باندې راځي. نو دلته قسم قسم ونې موږ لرو لکه د توت ونې د چنار ونې وله ده سفیدار ده. بله، منطقه مورد نظر همکار محلی ما قریه میاگان است. این قریه دارای ویژگی‌های خاص فرهنگی بوده که به طور چشمگیر در اینجا به نظر می‌خورد. این مردم دارای غذاهای خاص محلی هستند. ما در این برنامه توانستیم تهیه کردن دوغ، مسکه و روغن حیوانی را به تصویر بکشانیم. چون خانم‌ها نمی‌خواهند در مقابل کمره قرار بگیرند، همکار محلی ما و چند دوست دیگر یک جا می خواهند غذای محلی خود را به معرفی گرفته و تهیه کنند. دغه محل سگور دغل تا یو سه شلومبی جوریگی سه مستی پا دیک کولیگی دی دیک پا مابین که من یو کسم اغل رو سی پنامه دی مندونی یادیگی تصمیر لری کسر تکینی دا وحی دین شلومبی جوری گی دی شلومبی پا کات خواه که دغنا زگ گوزی دی زگنا بیا هم یو سه کچ پلاس بانی رازی آقا کچ بیا کوروالا هم تین استفاده کولی سی بیرون خلق هم تین استفاده کولی سی او اوس به نزدین منگو تاسی او گوزی سی شلومبی پا دغا شکل بانی سازی گی. ترکیب مساله ده چې تاسو د نږدې نه مشاهده کوي او ګوري. لرگی سی وینی تاسف کې پدا شرومبو کې صدا مسطوته ورکی دي دا لرګي دا لرګي نه پر مده منداوی مونږ یادو مثال خبره صدا پدا شرومبو کې ورکی دي دغه
زګ سي تاسو ویني دغه زګ نه یو اندازه کوچ پلاس باندې راځي چې دغه کوچ هم د خوراک د خلکو دی او هم د کورواله. منګه تاسې اوس زو دغلته تندور خوا ته نغری جوړ کړی دی. دغه نغری په خوا کې منګه جواری پخو او د جواری د پخولو ترتیب به وګوري چې په کوم شکل باندې پخیږي. دا د جواری وړی دي. دا د جواری وړ اول راوړ کیږي په یو لوښي کې اچول کیږي. بیا پس لږ نه په د جواری وړو کې البته اوبه اچول کیږي. بیا دا په لاس لړل کیږي. هلته ګورئ چې تاسو ته ورته وینې چې دې تم تبه ایښې ده په دې باندې اچي. دا بیا پخیږي. وخت چې پاخه سو بیا د خوراک ول ګرځي. دغه اوړه د دې چې پخیږي دغه د اور د لمبې په اساس باندې چې لرګی ورپسې کیږي دا طبیعي تودیږي. چې کوم وخت کې توده شوه دا بدون له سوخته چې ونه سوځېږي تر هغه وخته پورې دا په همدې طبیعي باندې پروت ده. بیا په بل مخ باندې وړي چې بل مخ باندې واوخته دا بیا پخیږي. نو امکان د دې موجود ده چې یو 15 دقیقې وخت زیات و کم بیا 10 دقیقې وخت دا ونیسي او بیا پس لګنه دا پوخ شي. جواری خو نکاته جوړې دا غوړی خو د دې لپاره باندې چې خپل دغه جوار په خشک دي د دې لپاره خشک دي دغه غوړ ورته ورکی چې دا طبیعي ونه نیسي او طبیعي نه په خو صحیح شکل باندې دا بل مخ باندې ووري تر څو دا پخ او د یو کې دا یو دانه جوارې په حساب باندې پخېږي او مخ وسټي باید ونه سوځي. ډیر ډیر خل عزیز دا خغه زاده دا سه دا واخلې په شړومبې سکه خو دا واخلې په مستو کې یا په شډو کې سره مایده کې او کاشوغه ورته ونیسي ښه صفا دي غوا غوړي سي هغه ته دا شړوبینه وسوځي. دا ورته ویل کې لپاسه په واچه او وی خوري. دا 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 بي مرزه غذا ده او دا اس کلم سړی نه مریضي او دا د معدې لپاره ډیره خه مفیده غذا ده او معده بيخي خرابوي. نور دا کمبل حساب نه لري لمرز نه خلاصه کیږي. یار په اوس وخت کې دغه استعمال دغه شی په حساب باندې لږ زره یو څه کم سوی د سوګنی استعمالي مګر غذا مفیده غذا ده. خو څوک چندان د دې شوق او علاقه نه لري ځکه د دې د پخت پز هم لږ زره سخت د خلکو نازک سوی دي. دغه غذاونه صرف نظر سوی دي او دا غذا نه خوري. کنه د انسان د وجود لپاره دا غذا ډیره مفیده غذا ده. یار زه داسې په مجموع کې داسې نظر اندازی کوم چې دغه اوسنیو غذاونه د سابقانی زمانې غذاګانې ډېرې ښې لذیذې غذاګانې وي او ډېرې ښې باقوته غذاګانې وي. ځکه چې هغه وخت کې داسې غذا وه چې هر سړی کولی شو چې مثال د خبرې اوس دغلته شړومبې یو طرف ته کړي دي. هغه ځای کې کوچ جوړی تاسو وینئ چې هغه دیګي کې د دې شړومبو د دې مستو زګر ټول که هغه زګ نه اوس کوچ سازیږي. کوچ سازیږي او کوچ ګوري تاسو خپل نږدې نه مشاهده کوئ چې هغه شي نه کوچ سازیږي او د خوراک ول ګرځي. دا په لس 15 د یو کې دا کوچ ګرځي. دا سی وګڼه سی یو من مستوره یو دیو پاو په اندازه باندې کوچ ورکی
داسې سهار له ډوډۍ سره استفاده ورنه کوي او نور غوړ ترې نه سازي. غوړو نه دا دیګ لپاره د لکه مثال د خبرې پکې ډوډۍ پکې پخوي او یا د ډوډۍ لپاسه په غذا باندې وراچي بیا خوري. چو تاسې مونږ په خپلو اناناتو او د رسم و رواج باندې با خبره کړی او کوم شی چې مونږ د سابق وخت په پرتله باندې کېدل هغه تاسې ته مونږ وښودل او کوم شی چې تاسې ولیدل لکه سوکړت پخول هم دا د سیاسرو وظیفه ده مونږ چې تاسې ته وښودل دا د سابق وخت په پرتله باندې هم نو ځکه چې سیاسر سوکړت ډېر ښه پخوي او د سوکړک پخولو ښه جوګه دي. مګر مونږ خو د نرانو په حساب باندې دا د مقصد دی او تمثیل په حساب باندې تاسو ته وښودل چې مونږ په دغه شکل باندې سوکړک پخو او دغه شی چې تاسو وینئ دغه ته مونږ البته د دغه شړومبو نه باسو دغه کوچ دي. دغه کوچو نه بیا په حساب باندې غوړي جوړیږي. دغه غوړي هم د کورنیو لپاره پکار دي او بیر خصوص د هغو کورنیو لپاره چې هغه حاملهداري حاملهداري ښځې وي د هغه ښځو لپاره دا ډېر ښې په وخت زمان باندې ډېر ښه مفاد لري او ډېر ښه عبرت ناخشته کېږي. دا وظیفه د کوچو ده او د شړومبو وظیفه خو هغه ده چې مونږ په کوم وخت کې به ډوډۍ باندې کېدو او یا مسته او یا شړومبې مابین کې ږدو یو څه ترنه استفاده کوو او خورو یې ځکه دا یو څه یخې هم دي د ګرمۍ په موسم کې دا ډېر ښه شی دي چې ترنه استفاده کوي. در اینجا جوانان بیشتر علاقه‌مند بازی‌های محلی خودشان هستند که با اشتیاق و طور گروهی انجام می‌دهند. قرصی، توپ‌دنده و سنگ‌اندازی بازی‌هایی است که جوانان بیشتر در اینجا انجام می‌دهند. گروه می‌خواهد قرصی و سنگ‌اندازی کند تا باشد مهمانانشان بازی‌های محلی اینجا را به تصویر بکشانند. تاسی تا معلومه ده چې موږ پخوانی محلی لوبې دغلته په دغه لوی چمن کې اجرا کوو او له سابق نه هم اجرا شوي دي په دغه چمنو کې. چې هغه لوبې عبارت دي له خوسی نه او هینډ نه او تیګو اچولو نه. تاسې ګورئ چې دغلته هم خلک او ځوانان راټول شوي دي د دغو لوبو په تکل باندې او دغه لوبې دلته اجرا کوي او له نږدې نه به موږ تاسو ټول مشاهده کوو او به وګورو. دا لوبه د خپله ابتتاح کوي او د دې ابتتاح حالات به هم خپله وګوري چې دا لوبه په څه شکل باندې ابتتاح کیږي او دا لوبه په څه شکل باندې کیږي اخره نتیجه به موږ تاسو ټول وګورو په سترګو باندې. کسان به خوښ وو او ته به هم کسان خوښ یې. یار راته خوشبین راته زما نجیب الله شو دې خواره مل یار راته عبدالرحمن دې خواره شه سبا نه راځم خپل ما غنډیوال شه دې خواره شه را سره راځم مې نه راځم یو پته به موږ تاسو ورارتي کې شو بل به د بوتان وځي. Thank you.
انصار گل خود یک بینجو نواز است. او پپی خوار کی دی او یاد پری خواد مو جانوانی وزیری وزیری ستان تول درومی شایستی وزیری او ماما یان مفریزا یو یادی I'm gonna make it.